مشره سرکار خفه شو او ماره خپل مور پلار کرو لګلا پاغورو کې دار څه شوی دی پکې مې جنې چې ما په قران لاس خو خپل لور مته جوړ کړه هغه زما په شان پلار او ستا په شان خاون سره به وفای وکړه ما خیر داسې څه خبر وکړه چې تاسو هلته په ځای دلته راوستم زما دماغ دا وخت د هیڅ سوال جواب ورکولو پوزیشن کې نه دی چې څه درته وایم وکا یو څو ورځې تیرې کا چې کله ماته مناسب ولګي نو ځان سره به بوزم کدا په خپل راغلی وې نو پیر جلال یا شهاب څوک خو به په خلا کولو راغلی وې غریب خو خپل عزت ساتلو لپاره دروغ وای چې ما کور پریخه ده ستا په مزغو کې چې ستاویږي پاغي باندې زه خپویم چې خبرې نو تاسو ولګي ستا په جبه اوریدل غواړم سیده او جایزه خبره ده د مشر سرکار تلونه پس د ځای خالی دی څوک نه څوک خو به پکېنی د پیر جلال سره خپل جبه کې ګیره شوی دا راته وای چې د حویلې نه څوک راغلی اوسه نه څوکم نه دی راغلی اسوم څوک پسنګ راځي چاکم تاسو سره دسترګو لګول همت نشته زما وارث تاسو په وړاندې ناستې لالا جی تاسو په خپل ولې تکلیف وکړو بلند بخت پم را لګلو لا افغان خو ما سره بلند بخت سره نه خو ما د ستا په سترګو کې شهاب سره د جنگېدو تیاری ښکاري زما داسې هیڅ اراده نه ده بیبي ستا اراده نه ده خو د هغې نسیم اراده ضرور ده هغه داسې خبرې کوي چې تا له به غوسه درشي ته به لاړه شې او د شهاب ګریوان ته به لاس واچې په امینې نسیمې او یاسمینې باندې دا الزام تاسو کله لګوئ دا ستا سوال دی خواهش یا ما باندې طنز دا رښتیا دي د کلونو رسی په دې حویلې کې همدغه خو کېږي خپل ځان بچ کولو دپاره سم کولی شي مطلب دا چې څه ګړبړ شته زه پوه نه شوم الته شهاب تو مور کره پرېښودی او دلته پیر جلال مشر سرکار حویلې ته راوسته ولې د خپل پلار په خبرو خفه کېږې دغه خو چې څه خولې له راځي نو هغه وایي ګډو سوچ نه کوي چې بل په کم حال دی امی زه د ابو نه د شهاب په باره کې سوچ کوم په دومره وړه خبره د هغه دا ریاکشن هیڅ نه پوهېږم چېرته داسې خو نه دي چې د یاسمین د طرفه په شهاب اجازه څه دباو وي د هغې په دباو کې ما دلته د پرېښودو څه جوړېږي د دې خو پته کول دي که ته یوازې دلته ناستې او خوا دې خوا سوچونه کې نو د خبرې تل ته به څنګه رسې داسې وکړه چې شهاب سره په فون خبرې وکړه کال نه اوچتوي بیا وکړه اوس موبایل آف کو دا څنګه خبره شوه بچې زه خو یریږم هلو هلو بیبي السلام علیکم څنګه یې تاسو وعلیکم السلام دا چېرته یې ته زه امی کره یم تاسو خو مشر سرکار پسې تللی وئ د مور کور ته څنګه لاړئ شهاب پرېښودم دا څنګه کېدی شي مطلب دا چې څه ګړبړ شته زه پوه نه شوم الته شهاب تو مور کره پرېښودی او دلته پیر جلال مشر سرکار حویلې ته راوسته بچې زه خو هیڅ نه پوهېږم چې دا څه کېږي همدا خو زه تپوس کول غواړم چې دا هر څه څه روان دي شهاب چېرته دی ستا کور ته پرېښودو نه پس خو هغه څه وشو بیبي
هغه وخت نه یاسمین سره دی خدای خبر چې دا سره روان دی ته فوراً واپس راځه غنی دا مشر سرکار بس نوې چالو چلے دا غي واپس دی کور ته راتګ د یوې ډېرې لوی خطرې نښه ده سو شو زما په بچی هیڅ نه بس په سر مې لږ درد و ټیک به شمه مایرې سره دې جنګ کړی نه خو څنګه جګړه ته خو هغې سره مشر سرکار راوستوله تللی وې مشره خو راغله خو مایره څه شوه د هغې طبیعت لږ خراب و هغه مې د هغې کور کې پرېښوده ما د خو ستا طبیعت خراب ښکاري څه خبره ده رښتیا ووایه هیڅ نه بیبي په سر مې لږ درد شانو چې ویده شم نو ټیک به شمه ستا د سر درد زما په زړه کې درد کوي د مور په زړه کې علي درد وي چې اولاد په درد وویني زه ستا په سر زور کومه ته خپله د زړه دننه خبره راوباسه तूने यखने के दिल ते वले वलाड़े बच्चे बीमार बशे शबर आज़ाद ना نامي د دلته خیم دنه رامنې ساډو به راځي الله به ته تپوس کوي کم بخت سمالور سونه پریشان کړه دا څنګه خبرې کوي څه شوي دي مالا خپل مخ ته خو ګوره ته څه ته جوړ شو او ما نه تپوس کې چې پتا سو شو هغې ظالم له لږم حیا نه ورځي چې ته په دې حالات پرېښوې ولاړو ما نه غوښته چې د هر څه هغه واوري او پریشانه شي د هغې حالت داسې نه دی چې د هغې په کردار څوک ګوتې اوچتې کړي او هغه همداسې په ګنده الزام لګولو ته چې هغې ته دا نه وې نو ډېر زیات نقصان به وکړي بیبي زه هغې ته څنګه ووایم بیبي زه هغې ته څنګه ووایم چې کوم سړي هغې ته لور ویلې او مغه سړی د هغې باره کې داسې خبره کوي پیر جلال خبره نه کوي الزام لګوي هغې ته ووایه چې د دې الزام جواب ورکړي او ټول چپ کړي ما هغې سره د دې دپاره واده نه وکړی چې هغه همیشه په کټېره کې ولاړې او جوابونه ورکوي خپلې صفایانې وړاندې کوي بچی که هغه تا په اعتماد کې وانغسته نو پیر جلال به تا د مخې نه خوا کړي
هغه به په دې خبره لیولی شي بیبي. هغه ډېره حساسه جینۍ ده. ته داسې وکړه چې هغه فوراً کور ته راوله. نه، دلته د هغې ژوند ته خطره ده. تاسو ما نورم پریشانه کوئ که نه؟ نه بچې، زه به داسې ولې کوم؟ ما خو ستا دا فکرونه خوري. چېرته لاړې؟ زړه مې وایي چې بهر لاړه شمه. کاکاجي کره زما راځم. چې ته په دې هر څه باندې پوهې نو د خفګان کولو په ځای فوراً د مایره خواله لاړ شه. بچي، ستا د هغې سره خبره کول ډېره ضروري ده. داسې کې ته لکه د وړو د هغې د فون جواب هم نه ورکې. نو زه هغې ته څه ووایم بیبي؟ او څه ووایم؟ دروغ ورته ووایم؟ نه، رښتیا وایه، رښتیا. ته ځه لاړ شه مایره سنبال که او زه پیر جلال. تا نن 2 خوش خبرې راکړې. 2 بچې، یوه خو زما د نوسیده راتلو او بله ستا دلته د راتلو، او تا ته پته چې څومره موده پس راغلې. کاکاجي، زه دلته نه راځم نو چېرته به ځمه؟ دا کور خو زما د سر سورې دی. یاد دي درته چې وړوکوالي کې به پریشانه شومه نو همدلته به ستاسو خواله راتلمه. بچې، دا کور همیشه دپاره هم ستا خپل کور دی. بس دا تلل راتلل ساته، اوس بیا هغې به نه شي. او د بلال په واده خو به راځې که نه ته؟ رښتیا؟ د هغه واده مو جوړ کړی؟ ستا څه خیال و چې ما به یو جینۍ هم نه قبلې؟ حویلې نه څه خیر خبر راغلی؟ نه، تر اوسه خاموشي ده. مایرې ته ووایه چې پخپله د شهاب سره رابطه وکړي او معافي ترې وغواړي. معافي؟ د څه خبره معافي؟ زیاتې دې مغوی کوي او معافي به هم زما لور غواړي. په کومه لار لګې ته خپله لور؟ د ښې ښځې فرض دا دی چې د هغې خاوند ناراضه وي نو د هغه د ناراضګۍ د لرې کولو کوشش وکړي. ستاسو څه خیال دی چې هغې به کوشش نه کړی؟ هغې کوشش کړی و. هغې صاحبزاده صاحب ته فون کړی و، خو ستاسو صاحبزاده صاحب ورته خپل فون بند کړو. فون مې ځکه بند کړی چې ما هغې له خپله سرپرایز ورکول غوښتل. السلام علیکم انکل. وعلیکم سلام. ژوندی اوسې، کښېنه. آی ایم ویری سوري. زما د وجې تاسو ته لږه پریشاني وشوه. زه او میرا خفه نه یو، بس زمونږ منځ کې دا پټپټونه چلیږي. تاسو ټینشن مه اخلئ. نه بچې، الله دې تاسو دواړه خوشحاله ساتي. چای بس کې چای روړم تاله. تپوس ته ده کې خو راوړه که نه چای. تاسو داسې وکړئ چې تاسو چې تیاری کوئ زه به مایرې سره ملاو شم. خپله کمره کې د هغه ضرور ملاو شه. مایرې مایرا بهر تلې ده، را روانه بی. چېرته تلې؟ تره کره. انکل هیڅ خبره نه ده، زه بیا به ورسره ملاو شم. زه به اوس لاړ شم. نه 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 نه، ته کښېنه بچې. تا اندازه نشي لګولی بلال چې زه په دې خبر څومره خوشحاله شوم. زم په تا ډېر خوشحاله یم. تا خو ټول ریکارډونه مات کړ. کوم ځای نه دې وظیفه کړې وه؟ شهاب خو ډېر خوشحاله.
او ډیر مایری ما نه څه پټې هیڅ نه تا نه بس پټو ما شهاب څه ویلي دي هم د دې خبرې خو غم دی هغه ما ته سم نه دی ویلي سیم نه دی ویلي او امی کرای پرې خودما تا هلته هغه آخر ولې پرېښوده هغه اوس ماشومه نه ده چې زه به هغه چېرته نه پرېږدم اوس ماشاءالله هغه هوښیاره ده واده کړې ده او ذمهداره هم ده دلته چې بیا زموږ ذمہواري ده شهاب دې دپاره نه پرېښي چې یا د خپله مرضي کوي او ګرځي دی خاوند یې دلته ناست دی او هغه مشروط هلته ناسته اوس ده بس دې کور کې هغه تنګه شوه تازه هوا دپاره لاړه نو د بلال کور کم داسې مري او کاغان کې دی تازه هوا په دې کور کې داسې کم انسو ګیس ډک شوی و چې د هغې ساه ډوبېده ښه اوس ټینشن مه اخلئ تاسو داسې وکئ چې تاسو شهاب سره کښېنئ خبرې وکئ او زه د روټۍ انتظام کوم دومره وخت کې به مایرم راشي تاسو مور او لور به ما د ښې توښې وباسئ اوس خو به بچې ته روټۍ چېرته لاړو زه ترې څه خبر یم ما ته ستا د پریشانۍ اندازه شته زما یو مشوره ده د پریشانۍ کېدو په ځای شهاب سره یو ځل خبرې وکړه بعضې وخت درېمګړی د دوو په منځ کې غلطفهمیانې نه پیدا کوي څوک هم درېمګړی نشته هر څه چې کېږي زما د سترګو وړاندې کېږي او صرف ما سره کېږي نو فوراً شهاب سره خبره وکړه کوشش مې کړی و څه فایده ونه کا شهاب ما داسې اګنور کوي زه په هیڅ نه پوهېږم بلال او خبرې هغه خپل فون آف کو څومره د بېزتۍ خبره ده چې کومه خبره ستا سوچ کې وي کېدای شي داسې نه وي ښه سوچ کوه مایرې چې ښه سوچ کوې نو ښه به کېږي اسې بلال ته ډېر بدل شولې ها خامخا انسان یم وخت سره خو به بدلېږم که نه ستا غونډه کې ډفن نه چې ټول عمر دی هم یو شانتي یم او ته خو وخت د سر نه شکمنئ اے ډفر چاته وې ها خپلې خامۍ دې په ما مراته په زه په چا هم شک مک نه کومه ها نو په دې پیر شهاب څوک شکونه کوي څومره تیز یې بلال پهله د زمانه ټولې خبرې وویستې او بیا هم په ما الزام لګې واجی وا ته چې د انپړه ښځو په شان شکونه کوې نو تا سره دا بلکل ښه نه ښایي جی نه زه داسې نه یم نو دلته کې د دې بې په ځای لاړه شه او شهاب سره خبره وکړه ما ته خو هغه ډېر ډیسنټ سړی ښکاري ښکاري درته هغه ډیسنټ دی او جی هغه خاونده چا دی زما همدا واده وکړه چې ته به هغه سره سمې خبرې کوې ټیک ته بابا جی واده کومه اسې هم په خبره کولو ما نه سزي ګوډ ښه خبرې اترې مو ډېرې وکړې ما ډراپ کا اوکې میډم تر هغې تاسو امي او ابو سره ملو شي زه ګاډی راوباسم ټیک ده ټیک ده
دا رښتیا دي د کلونو نه په دې حویلی کې همدا خو روان دي د خپل ځان د بچ کولو دپاره سم کولی شي اوس په امینې نسیمې او په یاسمینې دا الزام تاسو کله لګوئ زوړ چنغول بلال دی هغه وایي چې که تا ما سره خبرې ونه کړې نو زه به ځان ووژنم زه ستا په شان په سرګونو پېژنم کومې چې په خپلې بې حیاګانو باندې د اوښکو سیلابونه پیتوي کړي او ټول ثبوتونه ختم کړي مایاره چرته ده خپلې مور کره پرېږده خو ده چې همیشه دپاره جی همیشه دپاره هغې څه ایشو خو جوړه نه کړه نه حالا د دې نه ده خبره چې هغه مامور کره ولې پرېښوده تو خو خبرې که نه اوس خبر شوم هغې ته هم ته ووایه چې غلط فهمي نه وي نه هغې ته نه تا ته ما ته هیڅ غلط فهمي نشته تاسو رښتیا ویل هغې ما سره بې وفایي کړې ده
हेलो ته لا تر اوسه پورې ودی پاسه څه وشو پتا سار وختي زبر شیخ خپل چنغلې ته فون وکا ما ولې سار تنګې او به کوم خپل چل غلی ته فون تا خپل خاون سره خبرو کا او به کما ور سره پتا ولې دومره سخته ده بس اسی او به خدایا ته هم عجیب مخلوقی ما ته اندازه ولګېده چې بیا تا سم نه دی ویل پکار او ډېر کړه مکو ګوري پاسه شبا ما خو صرف تا ته د یادولو لپاره فون کړو یقینو که چې ما ټول شپه خوب نه دی کړی ستا خفګان مخې ته کېدو ماته زه تاسو دواړه همیشه خوشاله لیدل غواړم خطا ته پریشانه کېدو هیڅ ضرورت نشته زه به خبره وکم خوشاله اوس که ته ټوله شپه نه اوده شوې نو اوس اوده شه خداحافظ اوس څه خبره ده تا فون ولې بند کو تا نه د ځان خلاصولو دغه طریقه وه ما سره دومره سار زما زړه زور نشته چې ستا لیکچرې واورم د شهاب دوباره فون راغلی اوف توبه ته خو سم راپسې شوې زه خدای ګواه کوم او ویم درته چې څنګه زما شهاب سره خبره وشي تا ته به ووایم توبه زما پلاره اوس مې پرېږده بای اوف ځان را باندې وجنې د بلال بچیا که تا بیا فون وکړو نو زما نه بد به څوک هم نه ستا نه بد واقعي چې څوک نشته شهاب پیر جلال تا دا خو نه کړل تا ما سره لوس کړو چې مې سره باغ سره کېږي کم چې ما سره شوي دي ما چې تاسو سره کوم وعده کړې و هغه ما پوره کړه مایرې باندې سنې دي شوي ژوندۍ سلامته ده تا ما سره دوکه کړې ده دوکه اوس زما جب آزاده ده زه به اوس شهاب ته هر څه ووایم څه به ورته وایې همدا چې ستا مور پلار ما سره څه کړي دي ټیک ده زه هغه ته ووایه بیا الله دې کړي چې ستا په خبرې یقین وکړي هغه کم سړی چې ستا د دروغجن او مکار خبره اورېدی شي هغه په ما یقین کولی شي پیر جلال ستا په خپل زوی یقین پاسېدلی دی په دې وجه هغه مایره د مور کرې لېږلې ده ځکه چې ته ورته نقصان ونه رسې د هغه یقین دی چې ته د هغه سره دروغ وې زه نو بیا ته شهاب ته ووایه ګورو چې د هغه په چا باندې زیات اعتبار دی په تا که په ما ستا ډېرې لږې ورځې پاتې دي پیر جلال زما مشوره ومنه د خپل زوی د لاسه د بېعزتۍ نه مخکې توبه وباسه او د خپلو دروغو د کراماتو حفاظت کول پرېږده ما سره خپل وخت ولې ضایع کوم نه لاړه شه او د هر څه شهاب ته په خپله ووایه ښه نو زه به اوس هم په دې ساعت دا نیک کار وکړم که هغه ستا خبره ومنله نو څه چې وی هغه به کومه او که وی نه منله نو خبرې چې څه به کومه زما د بېعزتۍ په جرم کې شهاب پړوان دی ستا په مرۍ غلی شم او مړه ورې کړمه شهاب په ما او زما په پلار اسلام د ګل نه مخکې سوچ وکړه جی بابا هم نه هم د مایرې باره کې تا ته څه ویل غواړي زه خو نه د هغې باره کې څه ویل غواړم او نه اورېدل شهاب په دې یو شپه کې څه وشو پتا زما سترګې وغړېدې بیبي
څوک چې موږ با کردار کړل هغه بد کردار وخته. شهابه ستا پلار تاله دوکه درکوي، ته ولې د هغه په خبرو یقین کې؟ هغه د مایره سره مکه کوي څه چې هغه ما سره کړو. او تاسو خبر یې چې مایره څه کوي؟ څه کوي هغه؟ بلال سره عیاشي کوي. هغه پیګا شپه مغه سره وه او چې سار ورته ما کالو کو نو زی بلال وکړلم او ما سره یې نخرې شروع کړې. نه زما بچیا تا ته څه غلط فهمي شوې ده؟ ما ته هیڅ غلط فهمي نه ده شوې. ما په خپلو سترګو کتل او په خپلو غوږونو مې واورېدل. زما خو په هغه ښځه باندې اعتبار ختم شو. شام ته ولې د هغې دروغجن سړي اعتبار کې؟ ولې؟ بابا او مشر سرکار به چې څه وی هغه به ټیک وی. زه بیوقوف وم چې په هغه ښځه مې اعتبار وکړو. او تاسو پلیز د هغې طرفداري پرېږدئ. زمونږ خانداني کرامت نه بلکې مایره دروغجنه ده. د غیر ذمہواریم حد وي. شهاب دلته ناستو ستا انتظار یې کولو او دلته هغه ډمانو کره ناسته وي. اخر ضرورت سو چې دلته تلې. زما ساه ډوبېده. زما که منې نو زموږ د دواړو مرۍ خپه که. د دیار وخت چغ نه بم ځان خلاص شي. ته کومو خبرو؟ تاسو خو داسې خبرې کوئ داسې چې دې غټه ګناه کړې ده. د خاوند د اجازت نه بغیر د کور نه قدم ویستل ګناه ده. د شهاب نه تا تپوس کړو چې تره کاره تلې. د اجازت څه ضرورت و ابو؟ هغه زما د سکه تره کور دی، څه د دشمن نه دی. نو شهاب بیا دلته نه په خفګان ولې تلې؟ خفه لاړو؟ بغیر څه د خوړو سکو مونږ سره میلاو نه شو او په پټه دلته نه لاړو. دې ته خفګان ویلی شي. نور ورته زه څه ووایم؟ ما ته نه لګي چې خفه لاړو. څه له ځان نه د دروغو تسلي ورکې. څوک چې د کور نه داسې لاړ شي بغیر د دعا سلامه دې ته ناراضه وي. هغه داسې د دې تلل هلته خوښ نه کړه. که په هغه زما هلته تلل ښه ونه لګېده نو زما هم د هغه یاسمین له تلل خوښ نه شو. هغه هم چې زه دلته داسې پرېښېمه زه خو خفه نه شومه. ته پوهېږې ولې نه مایرې؟ مخکې مشره سرکار ستانه ناراضه شو د هغه کور نه لاړه. اوس تا شهاب ناراضه کو. اخر د هر څه دي؟ په خدای قسم ابو ما مشر سرکار ته هیڅ نه دی ویلي. که هغه زما نه خفه ده نو زه به ترې معافي وغواړم. شهاب نه به م غواړم. چې بیا راشي نو به غواړې ته که نه؟ که هغه دلته نه راځي نو نه دی راځي. زه ورله ځمه. د دې غلط فهمیانو په ټس کې زه خپل کور نشم بربادولی. مسلمان شوې څه؟ د زوی کور دې روان کو. اوس چې ته څومره د قرآن تلاوت کې هیڅ په لاس نه درځي. ته او ستا خاوند ته یو ماشومې جنۍ ژوند برباد کو. که تاسو لس قرآن هم ووایئ نو هیڅ په لاس در نشي. دنیا خو به پاتې شي خو په آخرت کې به د سپو پیشوګانو د خنزیرانو په صف کې ودرېږئ. زما الله به ما ګناهګارې ته وښیي چې څنګه تاسو خلک په غفل مرئ. او که چېرې د مرګ په وخت ستاسو کلمه هم نصیب شوه نو زه به ځان حلال کړم او ستاسو په وړاندې به یې پیش کړم. انشاءالله تعالی ستا به کلمه نه نصیب کېږي. دا څه په برندو راته ګوري؟ ای زما الله ته د څه قابله نه یې پاتې کړې چې ته به زما سره سترګې میلاو کړې او خبره وکړې. او دا په څه حیثیت ما ته داسې سترګې برندې؟ ته به هغې امینې ته سترګې ښې چې کومه مخکې مور جوړه شوې هغې امنه ته به ته سترګې ښې. زه به درنه دا سترګې راوباسم او سپو ته به یې واچوم.
په کولاو غوږونو واوره مشر سرکار، زه به ستا او ستا د خاوند دا سازش کامیابېدو ته نه پرېږدم. تا چې په هغې کم د بلال د تعلق الزام لګولی دی، هغه الزام ستا په مرۍ کې لکه د پټې په شان نه ټولو کوڅو کې مې را نه ښکلې که نه. د زما نوم به امنه بیبي نه وي، پوه شوې ته؟ पकम जुर्म की तद चाय कैदी असीर ज़ादे पकम जुर्म की तद चाय पिंजरा यवा मर्ग दलता यो पिंजरा के डेर मर्ग मा खाम रागले नौचे شپم پسر راغلا او اسیر زادے پکم جرم کی تد چای قیدی اسیر زادے پکم جرم کی تد چای قیدی تا هغې ته د دې حویلې د انکور جوړېدو خوبونه خوري وو، اوس یې د هغې چون تباکو نه رستو کېږي لګیا आवाज مه پورته کوه لاله جي. اورېدلې مې دي چې دروغ یې وي. شهاب صاحبزاده صاحب له دوکه ورکولو د بل چا ماشومې په خېټه باندې دی. اوم په دې وجه خو صاحبزاده صاحب هغه همیشه لپاره خپل مور پلار کره پرېښوده. که زه دا ځل لاړمه نو واپس به کلم نه راځمه. نه مایرا ته زما خبره تاسو خاموشه شئ. ستاسو د خبرې کولو ورځې او زما د چوپ پاتې کېدو ورځې ختمې شوې. اوس به صرف زه ویمه او تاسو به اورئ. دا ټوله دنیا به اوري.